قامی جرګه په خیبر ضلع کې به د پښتون تحفظ مومنټ د نظارت لاندې کېږي. په دې د کمپین په حواله باندې نن دلته موږ سره راټول شوي یو. عزیزانو، زه کوشش کوم چې مجلس مختصر وکړم. سټیج سیکرټری بار بار دغه خبره کوي چې ټیم ناوخته شو. نن دلته دا نوبت ولې پیښ شو چې پښتانه په جرګو دي، په مرکو دي، په دې وطن کې چې کوم آلات جوړ دي، دلته چې کومه دهشتګردي ده، کومه بد امنی ده، زما او ستا د دې وطن زموږ د ورونو زموږ په وطن کې زموږ د مشرانو هغه وینې تویږي، د دې هغه وجه څه شی ده؟ دلته دا ولې شروع شو؟ دغه پیښې له کومه راهیسه دي؟ عزیزانو، چې کله په وصل وشت کې دا وطن آزاد شو، خو دلته خلق خو به دا ویل چې دا وطن آزاد شو، دا وطن د پیرنګي نه آزاد شو. دلته د دغه تو بل پیرنګي چې دا هغه یو غلام و، د هغه غلامان دا وطن جوړ شو. هندوستان ته آزادي ملاو شوه، او پاکستان د یوې غلامۍ نه بلې غلامۍ ته راواوښت. نو دا هغه سلسله ده چې له هغه وخته را روانه ده چې اول له آزادۍ ورځې نه وې پره چې په بابړه کې شپږ سوه انسانان په شهادت رسي، او دا سلسله له هغه ټیمه دا تر ننه روانه ده. که دلته انګریز کوم بربریت کړی دی، کوم ظلم یې کړی دی، کوم جبر یې کړی دی، خو په هغه د تلو بعد دلته بیا پنجابي سامراج یا د دې ریاست هغه واکدار ادارې چې ځان ته پاک پوج وایي، ارمی وایي، جرنل وایي، کرنل وایي، بیا هغو هغه یو قصر هم نه دی پرېښی په دې وطن کې. هر هغه تشدد دلته کړی دی ما استا په دې وطن کې، دا موږ نه وایو چې دا دوی کوي، دا کرنل امام پخپله وایي، دا د دوی هغه جرنیلان چې کوم ریټایر شوي دي دا دوی پخپله وایي، دا دوی پخپلو انټرویوانو کې ویلي دي، دا دوی پخپلو کتابونو کې لیکلي دي، دا په تاریخ باندې پراته دي چې نن دلته زما او ستا په دې وطن کې چې دهشتګرد روزل کېدل دوی ته ټریننګ چا ورکاوه؟ خو کرنل امام پخپله دا وایي چې دته ما موږ ټریننګونه ورکړي دي، دا موږ پر دې وطنو باندې د دوی ټریننګونه کېدل، او بیا مو پښتانه وطن په آباد کول.